بدل کو دغه سرمن چې کده نبی شي هغه تنګې شان پای باندې ورته زرا سرګي ان الله کان عزیز الحکیم یقین الله تعالی زرو ذات یک متنو الی اوس بشارت دي شرقي مو دینه والذین امنوا وعملوا الصالحات واکسان چې باجر وړه ومنه کړي نه سنوتلون سینې دي استقبال قریب دی بارا اشاره ده انتهی قرب ده وقت قریب ده وقت را باندې سرود فلوم زر دے چنگ بنا غیل غیل را جنات ان جنتون تا تجری چھوئی کی بار من تحتی علا نہر را دینا غیل و بی خالدی نفیا بنا میں شای پائشی کا میشا لہم فی آزواج مطارت دید بار باپ دے جنتون کی بی بیانی پانی پرچی بی ولد فلوم ظلن رو بھلیلا ہم داخل کو دید را سوریا تشتا سورے میں ہمیشہ جا بخنمی کی نمی و پسیری نوی ویدائی شیارہ دا ہمیشہ آرام تھا ذل ذلیلہ رسول بے ہمیشہ منا ہمیشہ بنی پار ان کی ان اللہ امرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها جن وسا بے مئی شروع کی گی 135 نمبر ایت ہوئے تب بے مئی سے شروع ہوئے قدی کی امور اسی ایسی سی کر گئی کیا وہ تعلق دی تنفیذ دے احکام و سابقہ ہوتا اور دارے کی نظامی عسکری دے بیان دے بیان دیکھ بیا سو بابور دی اور باب دے رچیت تر نمبر ہے توری ہوا ہو گیا کوری بدی کی باوت ذکر گئی امری سیاسی آداد ہے چیزی مداری دیا چاہتا والا کلیشی خبر احمدی حبون دی خبر مستحقی ندا والا کلیشی یہ سر و پین صاحب مالی کی دلیشی بیا مواجبی تو عبد عمراو کہ کم آگا عمرا شرعی عمرا دی نداغی قاعد چی کم دے تو آگا ضروری دے و لازم دے بشرط دے شرط دے جو شرط دے بکی لگا والے دے کہ اختلاف آدم بے اللہ رسول تو واپس کوئی یا بس واجر جی کر گئی منافقان ہوتا چلے پیزا صفات دی قبیہ جی کر گئی ادا پتے والے بانی جی دیو دے مخ کے قانون نہ خلاف کیا تخبر و مارا ہو دے خبر نمانی غلطی پروپیگنڈے کئی دے غلط ادغا اخبارات جی کم دے ہو رہے ترغیب اور کی اتباع رسول کا اور داغی سر و بشارت مولا اور بھی ناول ترغیب اور کی دا چھ رسول رانے گلے شوئے دین پار دے چھ دا دے تعدو کلیشی دا سبب دا مغفرت دے بتا رنگی دا ترغیب اور کی چھ رسول دا بھی دا رزق ہوئی چھ دا رسول دا تحقیم نو دا رسول دا حکم دا بغیر ایمان مکملی نا فلا ورمی کلا یو بینا ہوئی پیغمبر دے پہ سلگر نہیں مقرر کرے ایمان سے نہیں نو درین دارے چے فاہم دا رسول اللہ سبب دا خیر دے اور بڑی والے سڑے پہ ایمان مضبوط پاتی کی سبب دا جی عظیم دے سبب دا سراتی مستقیم دے خصوصی من گفتیہ میں ملاوی کی کا جنت کی ہے اللہ اللہ و رسول فورا اکمان لدینا نم اللہ علیہ بیا بطوے مہمور اسی ایسی زی کر گئی آدھے کی آداد اعداد و آلات الجہاد جہاد دپارہ تیاری کو دیو زجر ورنی مداہنین تا جی کم دا جہاد در اس تکی سستی گئی جا مناجب آنے یا بطریم عمری سیاسی دی کر گئی آدال چی جہاد دبار مخلصین بلکی تیار والا پکا دی قتال کی سبی اللہ ہو کی ترغیب اور گئی پسکر دا سباب دا قتال والی اخری حد ان اللہ مرکبن دوات بلا مانا دیر آلیا مرکی خوب امور ذکر لگ امور دا اسلام خور انتظامیہ نوز دیکھے عمر گئی کہ مرے ارچہ تخبر اپل حق ور گئی دیر بارا چی ورے زورن بچے اور دا امور بس بورا چی نافذ ہوئی دیر بارا دا عدل نظام پکار دے چی عدل نظام پرائشی کو بدا با نافذ دے چی نوبوری سیاسیوں کی تلتا اول عمر ذکر گئی کہ دیر تعلق دیر بادشاہ و درائیت سا بادشاہ دا پکار دی چی آدھے ارچہ تخبر اپل زمداری حوالے
ان الله امركم يقينا الله حكم کی تاسو ته توات ولا ماراتي چې تاسو ادا کی سي مدارې نه لا یاد کی حق دارانو دا امانات چې کوم دي دا حجم د امانت دا دا هر حق ته ویل کېدلی شي هر حق جمع امانت دي دا به حکومت دا هم شامل دي امامت دا هم شامل دي قضا دا هم شامل دي تدریس دا هم شامل دي دعوت دا هم شامل دي دا ټول ته شامل دي ادا کوي ذمہ داري نه لاله د یاردارانو دا دا حکمرانانو دا سر کې لاول خطاب دي چې تاسو حق ادا کوي مسلمانین دا ادا کوي یو جنا ولا ماجی کوي کړی دي دا آیات واصل کې نازل شوی او باندې حجبۃ الکعبۃ دا کعبې چې کوم سړي دا دروان چی باندې کله چې مکه فتح شو نو دا کعبې چې کوم شامل دي دا و چا دا و رکی الله حکم نازل کو خبر حق داران ته ور کې دا چې مخ کې دلیل سب سي ادارو حق ته حواله کوي ای دا و رکی حکم عام دي هر ذمہ داری دا پر حق دار دا و رکی ویدا حکمتم بین الناس او کل جتا سو فیصله کوئی ما بین نفر کو کیا تا کو مبلاد نہیں فیصله کوئی تا سو انصاف والے یو ذمہ داری ہر جات پر پر والا کم سڑے چ دیو ذمہ داری مستحق نہ رہا والا کا والا کا بیا رب سید عسکری کو سو تعلق سادی کام انتظامی کو سو تعلق سادی کا تدریس سو تعلق سادی کام دے امامت سو تعلق سادی خلق حقوں پر رضائی کی مګ یواز یا وحدت دې ته یو چې څو چا سه بيسي نه هر ذمہ داری چې دې څو مستحق ذات باندې کی او په دې باندې د ملک نظام باندې واني اوس د خپل کو نه خراب دي په دې وجه خراب دي چار سړې او چې خپل خپل باندې کی څو چې مشرکی کی نه دی با ذمہ داری کاغد او دیوټي وی د نو کریم ادار شي نه سب خپل پروان کا ولا دي خپل پارٹی سپی ته جواب ده کین اوٹ دی اور کڑے نے پرستو دے ہم نشی دے اگر کتا پیش دی نہیں کڑی اوٹ پکار دے اوٹ دی اور کڑے نے تو قسم دے کسے کر کے دا سکر زدا پٹا کی چلاوا رکھے دے نا اس کا ہون نظام کا من کٹ وڑ رہا ہے سب اختلافات دی شروع دی یہ پر بہت بارے بھی اثر ہے وہ اذا حکم تم بین الناس ان تحكموا بلاد نے او کله چې په سره کوئی په ما بین نه خلکو کې ان تحكموا بلاد نے په سره کوئی په انصاف باندې ذمہ داری جی کرنا چا تا خبر خبر والا مجھے بے سلام کے تو بے انصاف بے سلام کو یہ سر بے انصاف سر موافقت کتاب و سنت ان اللہ نعم ما یعین الہی یقینا اللہ دیر خن سیت کے تاس بنی بانی ان اللہ کان سمیع بصیر یقینا اللہ اور دن کے اور دن کے لے یا ایو الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول دبر کی حکم چودا حکام ہوتا اس رعایت حکم کی حاکم ذمہ داری دا دا مشر ذمہ داری دا دا کہ اچھا لب اختر حق ور گئی رعایت ذمہ داری دا ذمہ داری دا کہ دا بل اکر حکام و خبر بنی سو بول جی خلاف شریعت یا ایو الذین آمنوا ایمان وار واطیع اللہ واطیع الرسول اب دری کو اذا اللہ و تابع دری کو اذا رسول و اولی الامر منکم او دخواندان و دکار سراسول دی خبر منی اولی الامر منکم اور الامر دنی کو میزدار کی دو اقوالی رو لگو یو قولی گرارے دین مراتی امارا حکام تی مراتی دا قول دا بو حر ارارا دی لگو او دا رید باجلی اور مفسری مرے چی دا خبر حاکم خبر ہو منے او پارے کی بیا شرط دا بولے رسکا فائن تنازعاتو او دا حدیث نمالی دی کی چی دا خبر حاکم دا خبر امیر خبر منا ودل لازوری دی لازم دی او کله چې هغه خلاف شریعت دی خلاف شریعت پر هغه حکم منو عدل بیا نشته اگر اسی حدیث کې راغلی نبی صلی الله علیه وسلم یو سریه لیکلی سریه لیکل او دغه امیر مقرر کړی عبد الله بن حذافه دغه مقرر کړی نو هغه څه خبر باندې خبر شي او بعضی علما دي ګرځي چې مدد کړه مزاح په جنه راځي ته په تقالی کې دی اباز روایت کې راغلي چې خبر شي او ملګرو نه خبر شي او د ملګرو دی ویل چې پتا او زما ته به لري د عظیم ده کنه ولا عظیم ده چې د بیا د سخت خبره کړی و چې مایو من اطاع امیر فقط اطاع علی چا چې زما د امیر خبرو منو غلا نو د زما خبرو منو غلا زما خبره منو د لمای سوري کې کړې ده بالکل دی
விஷா வேதாஷிக்கு ராஜமாக்கிறாரு. ஆமா அறிவு கொஞ்சம் எட்டுக்கு ராஜமாக்கலாம் செவாட்டேரே வந்துடும் எனக்கு ஓர் வளர்வு ஓரே ஓத்த வளர்ச்சி ஓர் ஆகி சுடோ கிளிப்பால் சுடையோ சொத்தா சரி கஸ்தானில் வளர்ந்தாலும் குசகாத்த அஜீத் ஹுக்கம் தே ஹுக்கம் தே அவ இரிது யஹலகு அல்லாஹு அல்லாஹு ரசூல் தாபிதா தாபிதா வர்தாம் குவதா பாசியர் மூச்சி இமான் ரவள ஹதே தபார ரவள இந்த ஊர்ல தக்கு குத்து தியா கி ஊர்ல தவராது பதிய خبر ஆதர் இப்பி சலாம் உஸ்ஸல் சலாஜ்மா அவ மூர் ஊர் மர்ஷு பதிய கி நபி ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் தா خبر ஆவல ஜியோ ஆனா உஸ்ஸ ஷோ ஊர்தி வேலம் والله لو دخلوها لما خرجوا منها الى يوم القيامه القسم بالله کدی دی مور داخل شیوه د قیامت پوری مت نه یاره و دین تک شان کو دی مور کی سوزی کرے انما الطاعة في المعروف تابع داری د امیر جنا پنی کی پکار کی دا لا طاعة لمخلوق فی معصیۃ الخالق عام قانون دا لا طاعة لمخلوق فی معصیۃ الخالق مخلوق تابع داری د اللہ پر فرمانی کی نش کرے کله یو امیر تا ته گناہ حکم کوین دا خبرونه د مشتان ان بتا یو خبره چې هغه د شریعت په خلاف ده ته قران سنت د خلاف ده او دا دی د حاکم خبره منه ودل هغه به زوی یا ګل سی دی بای ګل خیر دی بای کی بیا کو ته په نظام د شان ته چي وری د حاکم خبر یو تنم نه منی وي زم نه من دیم نه منی او پر ګډوډی وي نظام ګډو خراب شي وہ دل تامر کی وہ الامر بن حکم تاسد حاکم خبر احمد نیو قول کی دار دیم قول کی دار ہے کہ مراد دین جو علماء وہ نظام نے من کو مت کو علماء یہ قسم مشران دی کر قول ای دی مالجی کے دی مسائل حل گئی دی کو ذریعہ کی کم یہ قرب کم کی نہیں سوچ رہا تھی ندا دیم مراد دیم قول جو جی دین مراد یہ علماء نباز خلق بیا غیر اولی کی ہوئی بد دین تقلیل ثابت شو تقلید کی بیا ثابت شو مونږ یو تقلید خبره د تقلید دی ور دو ټو خبر دی آسان خبر دی او بدې باندې څو چې کوم دې دارا دې دې نکاري انشاء الله نشي کوله دا به کوم مؤمن چې دې نو انکاروي د الله او د رسول سری حکم دی د دې په مقابل کې د دنیا د اچا خبره ما روانه نشته دی دا زموږ دعوه ده او په دې زموږ ایمان دی او دا غته دعوت دی دې کې زوی دې کار کولې شي کولای شي وس یو خبر اجتهادی خبره ده اجتهادی خو بعد خلک اغه د دې منسوسی او د سری خبره له اجتهادی جوړه دي نه نه اجتهادی خبره د چې کتاب او سنت کې یو مسله اجتهادی ده نه پای کې وسې ته په کم جانب په کوم شی عمل به کولې شي هغه د عارف ما قولی لیکن دا تفصیل نو کوم چې د امام عمر د دې بل بنه منه ولې دا یو امام دا مسلمان دی ولې بل کافر دی چې نه منی او دا یو عالم دی ولدا بس جاهل دی نو ذبیل الله جہالت خبر خدی کی نشته دی خو چې کوم خبر امام خبر اقرب ال سنت بس او بنا کاگر کې بیا خطا مو ان شاء الله الله تعالی با جل کې بیا لکه چې تب صحیح نیت والے پاره باندې عمل کوي او دل دردا کې نه تقلید شخصی ثابت او غلط دی یہ وہ جو خدا نے چې تل ایک کی تنسیس نه کړی تسلیل نه کړی چې دا نه امام او بلال امام دا تفسیر کړی نہ قول الامر منکم دا خو جدی سره دا خو ډیر علماء ته شامل دي علماء خبره نه کوي دا علماء خبره منه غوډلې شي یو خو دې و جبان دې د تقدیر ثابت ولا غلط دي چې د دې چې بي سیاوي دي زمو او تعین نه دې کړ چې دا نه دا نه دا نه قول الامر منکم دوی موجدار چې تل دې و اطیعو دې و مستقل نه ویلي ورمان کې اطیع الله و اطیع الرسول دې سیونه چې و اطیع و قول الامر منکم نلا دې مخ کې عطف کړي وي دا اشاره دې سره چې د اولو پر خبره مرودل دا بد الله او رسول د خبره د لان دی وي دا غینه مخالف هو ولې مې من منو دې کی بل وجدا دې چې کوم سوي په ان تنازات مو فی شیء دا جګړه یې چا سره چا دا هم دې اولو پر سره نه کړه اول الامر سره دې اختلاف راغلی ورته الى الله والرسول به الله او رسول توافس کې کله علماء سره په یو مسله کې اختلاف راغلی نو یو الله رسول توافس کواجی الله رسول خبره تر چا خبر اړې نه دي او په هغه لوګا دې کې څه اختلاف دي کې څه جګړه ده لیکن دا نقصان دی او دې کې څه ایده پیدا کیږي چې یو صحیح روایت او صحیح دلیل ملاوشي
ودا غد امام کا قول خلاف ہی ہر امام نگے کے پار میں تعویلات ہی بڑھائی جائے لو اور لگے تعویلات کون دا نقصان دیرا کولی دا بین سفیرہ البتہ تب یو جانب بہت مہینی علی بانی عمل کوا ودا سیدھے جی راگی کے پار میں سنت چکم دیا اور آنے ہو فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ دا سر کیا دی اولی ابر صدای اختلاف رہے اگر دی کہ تاسو نے صحابو سیرت کو رہی بے وخم مطمئن شئی صحابو طریقہ سوا دا صحابو طریقہ دا وچی طرح بے اختلاف رہا رہے بس قرآن سنت بے واپس لا قرآن سنت بلے چاہ سر جرید با بے منا گلا دا خبر اخلاص رہا اس کو یہ جبر کی ضرورت دے زمان اس تا اختلاف دے بہت اخبر میں اس کی بولے ہو ایک دکتا حنفی کتا دی بلے کتا بریدے کتا سے ابھی سر بتو دا رہی سی موتا ولی موتا اسلامی رشتہ دا اور آسا ایرم دگا پیسرا ہو بسا حل کرو قرآن سنت بانی تم دے ایمان دعوی کے زم دے ایمان دعوی کو تم جنت وار ایزم جنت وار تم اللہ رسول تخلق را کرے سی مرا بلن طریقے کا تو جدہ بھی دائی وہ مسئلہ بسا حل کرو راشا صحابہ اتر رہو صحابو کی ہم جکل اختلاف راگ دیو مسئلے رضا قرآن تو حدیث سے چاہ خبر ٹک وار بس آبا بس طرح لگی یو مثال سے ذکر کھوٹ دیر میں داکھ دیر میں کوئی تنسیب ہے یو مثال گوئے صحابو اتر سے عمل ہو رہی اختلاف جوڑ شو بلکہ دو مثال بجی گئے اختلاف جوڑ شو پتی مسئلہ پان دین چھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وفات شو چھے دا کم دیکھے دا پانی کو نچاوی جنت البقی دار کی دی باقی کی جکم دے نائی کی دعوت ہو دفن کو مقبرت البقی چاوی بیت المقدس دیو چاہیے ہو تے چاوت زیادہ ہو اختلاف روش ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دی ویل اختلاف سر کوئی ما دی نبی نے اوری دی لا کم چھو سو پانچ دے دد ما اوری دی دی جن نبی پکم زے کی وہ فاچے اب سے کی دفن کی صحابہ وقت اس سے پاپ سے کی دفن کی اختلاف ختم ہو گیا د مسور ابن مخرمہ رضی اللہ عنہ اور عبد الله ابن عباس رضی اللہ عنہ والا اور غیر صحابہ دی اختلاف رہا اختلاف رہا ہے عبد الله ابن عباس بن محرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہانہ احرام کی دے غسل کو لے شی مسور ابن مخرمہ حدیث مسلم کی نقل ہے مسور ابن مخرمہ نے بھی شی کو لے یوم صحابی دے پر صحابی دے یوم عالم دے پر عالم دے اختلاف رہا گوڑ اس پہ صلق کو لے یو کس یو نے کہا چلار شاہ و عیوب یا انساری تھا اور آگا نبی صلی اللہ گردی آپ کر کہا معلومات تو دی اصحر ارہا رہے اتفاقی طور پر دیا کو عیوب یا انساری بدق کرتے ہیں کہ غسل کو رو کر دے لگا ہونے والا آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو سو کے بلانے سنگر آگا لے اپنے اپنے باس اور اس پر اپنے مخرم آرہا لے گرے والی کہ محرم سڑے غسل کو لے شکنی شکو لے اب عیوب یا انساری و تسوی دادوڑ لو خیر آگا سنگ اور اسی ودر پر یہ سارے راوڑا میں ماں نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیدر ایک دیسی حسر کرنے کو حالات حرام کی اکس راگے دی پڑھتی میرے وہی میں سارے دیسی ویدر اس پر اتنے بخر میں بڑھ ٹک کرنے سرا خبر اس نہیں دے دی اسلام میں رکھی دے دی ایمان میں رکھی دی کہ چکرو تر سے صورت تھے کہ زستا کریوان للا زبتا زبا کریوان للا اور زبتا تر مناظرے چیلن دی اور تر ماں تر مناظرے چیلن دی قرآن بے سر کری فروت تو اللہ و رسول اللہ و رسول کے واپس کی کرشے اگر کی اچھا خبر قرآن سنت نے یہ وسط ہوا ہے خبر بخلاص ان کن تم تو منو نبی اللہ و علیہ وآلہ آخر کچرتا سیما غری پا اللہ بارے مولا جو سرے بارے ذالک خیر دوا بس کول کتاب سنت تا ذالک من قرد بیر اللہ و رسول و بس کول کتاب سنت تا خیر و آدی و آسان تا ویر و خان جا مالنی ادم تر الالذین یزمون انم آمر بما انزل الیہ دیکھ کہ وہ زجر ورکی آخل کتا چیغی کتاب و سنت تفیصل نواقص بھی خدا بمانس کی زجرون و منافقان تب ذکر بھی مدلت و زجرون و قبحتون و منافقان ذکر بھی علم تر الذین آیتن و یا تسالتا یہ زعمون چیغی دعوت کی مویل اقسام مقصر استعمالی بدعو باطل لگی دیو دا دعوت کی انما من مشیخن دیو ماد راوڑے دیو بما انزل اليك كتاب جنا دي بشي تا ما انزل من قبل او با كتاب جنا دي بشي ما جستان يريدون دي غالي يتحاكموا جدي بسري بسير الطاغوت يطاغوت
دل تاغوت نصب مراد ہے ابن کثیر ہوئی تاغوت علی رحم مراد نے کل ما سوال کتاب و سننا ہر چیز کتاب و سنت نالا وی تبت تاغوت ملے گی کرب جرگ سسٹم ہوئی کرب قوانین وزعی ہوئی کرب نور سے قوانین چاہ جلکلے ہو جلے کتاب و سنت مخالفی لقد ملے کی یہ تاغوت یریدون دی غلی اتحاد کا مجیدی بے سریف انسی لب تاغوت تاغوتا ان خلاف کتاب و سنت نالا وقد امیرو یقن دی تحکم گلے شوئے دے ایک فرو بیچ کی کفر کی پر اطلاعوں بانے بندائی دین لارو کی دا خبر اٹھو تو رسولان دکڑے شہدہ لکہ سورت النحل کی 36 نمبر ایسی ذکر کری اٹھو تو رسولان دکڑے نیشیو کی تاسو دے قوم تبی ہو جی کفر بی اطلاعوں کی بدی ویورید الشیطان وغاری شیطان ایض اللہ ورم ضلالم بعیدہ چکو مرائی دنی در بکو مرائی در سران ویدہ قیل لہم دا ترقید ما قبل ناظر دنور قباتون دا منافقانو ذکر کی وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ كَلَجِوِهِ لِشِدِ تَعَالَ وَرَاشِلَ مَا نَزَلَ اللَّهُمْ عَغَسَتَا جِنَازِ الْكِرِيَ اللَّهَ تَلَا وَإِلَّا الرَّسُولِ وَرَسُولِ دَرَيْتَ الْمُنَافِقِينَ تَبَيْنِ مُنَافِقَانِ يَسُدُّونَ عَنِكَ سُلُّدَا چِ مَخَرَ اِسْتَانَهُمْ مَخَرَ وَرَسَلَامِ فَكَيْفَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ تُدِي مُنَافِقَانَ بَرَسُولِ تَفِيصَلَ مَرَحُلَا دی وہ تاغوت تاول تاغوت سو اہل کتاب ہوتا بھی اوڑا یا بھی جرگ سسٹم کانی مسئلہ حل کا اولا و جی کل بار تا مشکل و تبیر شو دلت بے اتا بدنمیم جوڑا شو و تر حیثیت بے خراب شو و تر فیصلے بل جاتا ہوڑی و مشکل ہوا تبیر شو دفعہ برات لگی تبیر منگ چیان تا تری و فیصلے بوڑے ہونا ہوڑے زمان غلط دیر نو من قدیمیت نو تری کی کن اصلاح خلاف کو خاصی منگ اسول ہم بولا گولا جوڑی پنی اصلاح یا تبیر نفقی فیدہ اصابت مصیبہ نظرم بی حال لدیو یا فقیفا حالهم ایل سید ایف یحتالیو سر بیو چل گئی کیف حالهم یا فقیف یحتالیو بیو سم چل نگئی اذا صابت مصیبت نکلچ ورسیوی تا سم مصیبت بما قد نما تیدیم بسرم دا گناہ و جمع کی جگری دی اولا سنو ادا قبل سر کی جرد نقصان و تورسی سم مصیبت ورس ورسی ثم جاؤو کا بیدی وراشتا تیا حرفون باللہ قسمنا کہ اللہ مانی ان عرفنا چمو ویرا دنا ور کڑی لا احسان مگر خی کڑی و توفیق نو دے جوڑا من دے خی کڑی ارادہ کڑی و دے جوڑا خیرا دے من کڑی وا بعض علماء او بعض مفسرین وی کہ دا یو منافق و یو یہودی جګړه و دے بارے کې نازل شوی اجی اپی سب اڑے را مزدار تو دایا سر مناسب لگی ہماری سرد ہی صحیح نہ دے دی ثابت طلاق و آلیا یہ یہودیوں نے یہ منافق دارا اختلاف رہا رہے جب رہا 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 منافق میں نے چکا بھی بیا شرم لے شرم یہودی وہ دے جنہ میں ستاسو نبی رسول آتا پت ہو جیدہ نبی پاکا پیسا نبی نبا چکر ادیو ران نبی والا نبی پیسا رہا پاس دے یہودی کی اپنے زبرا حق دے رہا جب آر طرح ہوا تا دی منافق ہو دی بیرا چیز پیسا رہا بستا پاس دے وہ شخوانسا سی ازدیاتا دی عمر فالا موانا یہ خیال ادا جدا عمر دے کفار کو مقابلہ کرے سخت ہے سخت سما خیال بہت سخت ہے کہ عمر لکل ران نوئی یہودی وہ تی بیر جی مخ کے پیسر نبی زما پاک کے کڑے دا عمر وہ تی دی منافق دا سڑے رشتیا ہوئی ملا ہو گیا الخار میں زما سارا اسے کرے لکور تن نو تو تولے روا اس برائے دا منافق نے سروا اس سو دے نبی نے استعمال کیا سلے روی زما دا پیسر دا لبار ٹیم کی دی ورا او نبی تیوی چی منگا ورا دا تیری دا منگا سی رخی گڑی را دا وہ عمر زیتے ہو کو دا منگا سڑائی بجرے مطلب ادا چی دیر تیدا نواری ویدا ایتو نائی بارا کی نا دل چھو لیکن دا واقعی ثابت نرہ یہ خوبتی ہو جب آنے چی مبنینہ کی منافقان اٹھے غٹ غٹ کفریات کری دی لیکن نبی اگر نبی مجلی نبی جی عبداللہ ابن ابی اگر نواج نور منافقان نو مجلی ادا بے بے چی خلق ہوئی چی نا محمد نی عبدال اصحاب ہو محمد پل ملگری ہو جنی دید من سرے بے ہو عمر دا ہو سنو ہو آجا ہوا بل دل دل عام منافقان حال جی کر کرے دے دل عام منافقان حال دے واقع ثابت دن منافقان حال دا ہو چی کلم عجیب پہ سرے بل چارے بے اوڑی یہود دا بے اوڑی نال تا بچے تکلیف پہ لاؤ شو تدیب خلاق پہ سرے ہو شو
وقد نبيه جل شر جبرات تقبل سقيم بيشكوا نار سقيم ذكر لي ذكر فقيم فيدا صارتهم نصرم قبي حال لي بأسر لي بشر نقيم إذا صابتهم مصيبة كلا جمل سيدي تنس مصيبة بما قد نما تيدي بسبب دا غنا ونوشي مرحي لكرة دولا سنوه ثم جاءوا بمن يراشد دا يحدثون بالله قسم لكي فالله باني إن أردنا جمع إرادة وقري إلا يصنع من الخير غري وتوفيق من الجمعة سر دي اتفاق ودي امتحاق ودياد مغان دريم دغير دي قوة رد ديوس أولئك الذين دعك الساني يعلم الله ما في قلوبهم شفوي يلا بعضنا فبجري مزلوه كريم وَأَدِيُّكَ بَبَارَكَ النَّفْسُ لَدِيُّكِ قَوْلًا بَلِيغًا بِنَا سَرْنَاكَ لَدِيُّكَ نَفْسُ لُبَارَكَ وَتَمُوَسِّرَ بِنَا وَقِي تَاسِ وَدِيُّ وَجِبُورَ سْتَاسُ لَهُمْ دَتَّمَ نَوَا تَاسُ مُقْبَلْ قَلْ يُرِيشْ مَارَ لَيْ تَسِي غَلَتْ كَارَ مُقْرَ لَيْ لَبْ مُوَسِّرَ بِنَا وَقِي بَلِيغًا مَنَا سَرْنَاكَ مُوَسِّرَ وَسُورَ سَجَرْ وَرْقِي وَتَرْغِيبْ نَيْتَابُ الرَّسُولِ تَ منافقان ته زور نه چې تاسو بل چا له پیسرې وړی نو دا رسول مون سره پاره دی ګره وما ارسلنا من رسول من غير رجل سوى رسول الا ليطاع باذن الله ما دير بارا جتا بي دي هم كشي کو حكم الله سلام او ترغيب جو ندي کر دي ولو انهم دي خدا چند اور نه کوي دي دي هدو کو جو باندې کوي دي پسې باندې دي اور اغلي به صفه خبره کړی وي دا اور به تا ولو انهم ظلموا انفسهم او کچر تا یقینن دی حکم دی کی جو ظلم کړه په خپل زړه باندې جاو متا تراغری وي استغفر الله بخن مختر وي دی ود الله نو استغفر له رسول او بخن مختر وي دی د بار رسول لو وجد الله تواب الرحیم او خام خادی او مدل الله تعالی تو بخبر او کې مهربان نو بیم تربی ورکی فلا داسره ده لا مرسل ليس كما يزعم المنافقون د سره دلته منافقان چې ګمان کوي ورب دکاس کا پرم مې قسم نه لا یوهینو دی نشي مؤمنان کې درې حتا یحکمو کا تر دې چې دې کې سلګر وګر دی تعالی را فی ما شجر بینهم بابا ما ولکی جی بنا شی ما بین دی کی یا باس کی دی په خلاف پړې ما بین خپل کې شجر اصل کی یو بل کی ورته وتد دی ویل کی ونه وتد ورات یو ته خلاف فی ما پاس کی شجر بینو چیزی با کی خلاف کڑے وہاں بینو کل جی ادھر سیمان کوئی جی فی ما شجر بینو پاگا ما مالکی چی پیدا شیف ما بینو نہیں پیدا او شجر کی ہو تبیا زمین تو مذکر را جی کڑے تک لفظ ما ہو دغد ایک دغد لفظا پاگا مذکر دینو زمین تو وہ نصب کر را جی کوئی چیز زمین تو مذکر ہو تشیر آجی جی سم ملائی جی دو بیدیو بینمونی فی انکو زین برکول زنو کی حراج انتنس دیا مما قضيت تا وجدا بيسري نا جتا کړل یو خو په فیصله تعالی راوي نو دویم دا دی چې په فیصله بیا خبر نه وي دریم دا دی مسلم تسلیم او دی وتابی او رتابی کې درو سره پر او به تابی معنا اند کې هم په کتاب او سنت کې سره کې دا مو خلق په شان کړو چې کله فیصله دای په خلاف کې وږي زر به الزام وي په موري ستاره یار یو یې غټو ولې راستیا غټ غټه راستي وتا چې دغه لري پیسې دې کړې به غټ غټه دا او چې بل له پیسې له مو په یار کې وي دا اوس به راو شي اوس پولیس یې دوه اوس ګار دې چې په خپل اخرت پر باندې ستاله چند په سو د پاره او دا اوس په دې خپل چې مالو ولې پیسې له مو ځان چې دوه ته تکړې په ځان ته حق وي به دې پولیس یې بچی درا دی او ځان به په خپل پیسې دې کړې وي یو طرف ته تعالی پیسې راو دی او لګیا وې تمره چاله کی او تمره منافقت چې داخله کې حرام بشو را به شي سر کې دې کړې هر دیوس یا سلام راو چې الله تعالی سره کوم راو به شي قسم هغه کی چې وایې دې کها په نه چې حرام نه هوښ تر درو وي ادا زه دې چا لګی کی چې لګی دا به مخ کې مراشي چې کله ده شریعت دې سره دې مخ کې بتاله راشي ځان بدل کوي یا دیوې سر پیسې راو
Он говорит, я рахат намину тебе, я прошу, рахат обны тебе прийти за трупой. Отлеп и дали, рахат намину тебе, я стал подражу, рахат обны тебе, я дотрали к рабу. Бедай матери. Да то начало, когда я тут мунафакал. Сумарай джиду фиян куси, я ги бенамуни паркуру зуну ки, я харжан тавистар мимма, падайта, давжида, пресари начита кали, ва юсалим ва таслима, и таби, шукура таби, кедам сарам. Я халака си шарит, но халку джуру, храпу не баси не баси. Он говорит, за бабадир, ма шарит, море чара вора, лаха пани пани. Мане и назам пахур капир кавай. Раши за песала, пари ули бар дуи, дам ули мани. Дати пири касан раза, то касан, сабриярю, зума сарева. Ки разун там, песалим ула баян, ки хадис ки пата баян, кабел джани, пи рези хуна манам да, суги ку алама шат, тебе за хуна манама рези ги дарат дейна. Дабун дебни бар нахна зайна, сапай ве дейма нан дейма. Дейма дейна тяр нейме. Дади у мизань каре ди пухтану ле бидига дуйсе, хора ди мизань да дейна. И кала ради у да мизань песала ке, не бе ва амам и мавсалам. Наду мусульман ли ку изамад Аллаху да Расул, но иссару туку кахани. اور جی کلت گردی پر خلال میں سلام کی ربیہ پولیس یہ بدنام کیا اللہ اور رسول خوشی بدنام ہو رہے گا لیکن موریس یہ بزر بدنام کیا وَلَا عَنَّا قَتَبْنَا رِي عَدِي خَلْقِ ایمان مَعْلُمْ دِنَا زرد حکمر علام رگیلی شروع کی یہ سنگا چی گرد یا قشان دے کے بوڑے یہ سنگا دے یا قشان پر مانے حاکم اپر آتے ہوئے تو ظالم ہے جو ظالم حاکم دبائی رات بڑی وَلَا عَنَّا قَتَبْنَا رِي اور چند تائیے کہ انہوں نے آپ پرس کر لیے بھلے بانے دا ابنی کسیر کیوں ہے عبداللہ ابن وضافہ دار روایت میں ابنی کسیر ہوئے تھا ابنی کسیر کیا جی کر کرے اور یہ مصد احمد وغیرہ پائے کی بنائی وَلَوَ اللَّهَ قَتَبْنَا عَلَيْهِمْ اور چند تائیے کہ انہوں نے آپ پرس کر لیے بھلے بانے لیکن ترغیب دے سرد سے جانا کچھا تے قلموں پرس کریے قریبانے نے قلالوں فسکم چھوڑنے پر زالنا ابھی خرجو من دیارے کو یعو زیدہ پوری قرننا مصکی تھی اتباع رسول دس سخت زورا لدا دم معمولی خبری پرے کے تاس اللہ رسول نے پیس سرنا اڑے اللہ یہ بتاس بڑے اور خبری مانے رازی مکڑی قدام یہ تبیلوے چھ پر زالنا قربان گئی دنبی بتا پیدارے کے پوری قرننا پرے رہی ما فعلو گی لا قریر امیر ہم دی بنے کڑے ناکار مگر لہو قصام اللہ جیونا آل اسی سے ہوئی پرولمانی کی مقصود پدی جملہ کے سرے اغدا دے چی بورد آسان آسان کرنری پدی کے تاثد اللہ و رسول نمانی نگرانم چیرمانی پرس کری احمد آسان کم جینا دا کری ما فعلو اللہ و قیلو فرمو کدہ تمویلی وی جزان قتل کئی من قربان کئی اللہ در رسول و در اللہ در پارا یا قرود اپریدی مانا حجرتون ہو گئی ام داس نشو کوری دو رنشی کوری کتا اللہ رسول بکم آئیتا پیسر ویسی ام مامر آتا موس ترغیب ورکی اطاعت رسول تا ولو انہم فعلو مائی مادو نبی او کچر تدیب کڑا آسو جبیب تنسیت کی دری شکای سرا لکانا خیر اللہ خام خاتا فورمی دین پارا واشد در تثبیتا او دیل سیاد مزبت اون کے بیدیو دی ایمان در بارا واشد تثبیتا لی ایمان ہمانی دیر سیاد مزید اون کے بے دیر ایمان دبارا اس طور فوائد سی کر گئی نے اطاع فوائد و اطاع وید اللہ تینا ہم لیلت اللہ جرن عظیم بدا ٹیم کے من بخام غارکڑ دیتا جلوی خام خام غارکڑ دیتا ملت اللہ دخمت ربنا جرن عظیم جلوی بد فائدہ والا علینا مصراتا مستقیما خام خام بکل کریوی دی لرب دار برابر بانی یا مانا مر بروان کریوی دی لرب دار برابر بانی نبدا فیدے زکر کے ایچانو معیتی خاص سرے دیکھ ترغیب دے اطاعت و رسول دا ومن یو طعی اللہ و رسول لو چاہ جدا بی داری اطلال اللہ و رسول فولائی کم علینا ندا کسان با ملگری بھی دعا کسان اس طرح انوار اللہ علیہم جی احسان کرلہ باغی بارے من النبینا دو پیغمبرانونا والصدیقینا دلیشن خلقنا والشہدائیونا شہیدان وصوالحینا دلیکانونا وحسن اولائی کرتیقا اور دل خیصی دعا کسان کو مجرد دیا کی دا والصدیقینا وشہدائی والصالحین پر عادت کے باق والی یہ قولی کی دعا دے جدا آپ کو صفت علی صفت دیمت دیمت نبی جی کمی نو اغا صدیق امی
او شهید ام دے مانا بیان کھون گیرے او صالح ام دے دے دعات پر سیمت علی سیمت علی شہ دے ام قولی کنار اکی دعات پر ذات علی ذات ان نبیی جی کم دیدا جدا دے اور صدیقین جدا دے دے مرتبہ شہداء بہتر مرتبہ صالحین دے سمرم مرتبہ وحسن اولائی رفیقا اور دیر خیصی دا کرسان کو مگر کیا گی دائی و صحابی رائے کرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے یا رسول اللہ کور کے ناس رسول ٹھکاؤ من قدن دلتا خبر شرا شتا تو گور رسول ملاقات مجھے زمان خوشا دے چیزا رسول منا کاؤ جی کافرت چی اور اللہ من جنت تبوزی نتقم اجت و مرتبو کی من قصتا ملاقات تک تکو کرے بے گو داڑی غم راسر ہے اللہ دائیت نازل کے تصریح دو ذالک الفضل من اللہ دیکھ اصل کی جواب اس سوال میں سوگ اللہ و رسول تعاقب کی لدو رغڑ عمر تبو تصم ملاوی جد پیغمبران اسی کی یقین و شہداء و سامحین سے من کرتیا رسی کی اللہ میں دزمہ خزن ہے ذالک الفضل من اللہ دا مہربانی دا اللہ را طرف دا وکفا باللہ یا نیما او کافی اللہ تعالی کویا یا ایو اللذین آمنوا خضوع حضرکم خنفروا ثباتنا ینفروا جمیعا دیکھو اس بل امر اسی ایسی جی کرتے ہیں شاہد تعلق ذاتی سے فوجی نظام سرا آداد ہے جہاد دپار و خلق اس طرح شی کہ فرض عین ہو نبی آبا تو روزی جہاد تھا کہ فرض کفائی ہو نبی اڈر اڈر یوں سے در عسکری نظام سے تعلق سرا یا ایو اللذین آمنوا ایمان وارو خضوع حضرکم ونی سے اقبل پچاؤ نیول مراسل قیار اول او حد رکون مراسل ما یحضر بیهی اغشے چی باری باری دشمن یا رولی چی چی مراد دینا دے اسلحہ او دارگی مجاہدی جی باری باری خلق زان ساتھی کے ذات دشمن بیا رولی چی خضو حد رکون اونی سی اقبل بچاو یا دا مرا خضو حد رکون تیار کے اقبل اسلحہ اسلحہ تیار ہے نجزانم تیار کنو فن فیرو ثبات ان بیو زیڑا بیڑرین دا جکر جہاد فرض کی فائی بھی بیبا امیر جہاد خلق لگی سریع قافی نے پھری اب ان فیرو جمعی یو زی پیو زلبانی کچت جہاد پر جائنو وہ زجون منافقان طور پر جہاد و میدان کی حردیونا منافقر دے رکھتا دے وَإِنْ مَمِنْكُمْ يَقِنْ بَعْضِ بَتَعْزُكِي لَمَنْ لَيُوَقْتِعَنَّا خامخا سوری چه رست رست کی نیو بطع امنا در نازمی متعدد وعی مانا کر احتمال احتمال متعدد مانا نیو بطع امنا خامخا نور خلق رست رست کی نور خلق ترغیب کی جان تمزی و نازمی دا مانا یہ و ان من کم یقن قاضی و تازو کی لبن نیو بطع امنا خامخا سوری چه رست رست کی جیم بخبر رست رست کی فَإِنْ أَصَابَتْكُمْ مُصِيبَةٌ فَاسْتَجَبْتُمْ لِرَسُولِهِ تَعَالَى تَعْصُمُ مُصِيبَةَ تَكْلِيفِ قَالَ دَوَايَ قَدْ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيَّ يَقِينًا إِنَّهُ كَرَّ وَلَكُمْ مَا بَنِي إِذْ لَمْ أَكُنْ مَعَهُمْ شَهِيدًا كَمَا كُنْتُ زَنُومَ الَّذِي مُسْرَعَ الرَّزِيَّ اللَّهُ رَبَّنَا قَدْ فَضَلَ كَرَّ شِزْنُومَ مَتْرِي كَرِي وَسْبَسَ بِكَ الْتَقَوِي دَبَالِ خَلَقَ ذَسِيَ الْبُشَا نِجَارِ إِذْ بُكِيَ عَلَيْهِ ایو کسا خلقی کرے و ایو کس تلے و شرطا رہے جہاد نہ کرے و کشمیر تو وہی تلے ہوئی تلے ہوئی واللہ والا بھی صحیح ہوئی جب اس آلہ رہتے ہیں کشمیر تو وہی تلے ہوئی تلے ہوئی جنگ شروع ہوئی ولی ورے تلے ہوئی دے دورا گوزے لے ہوئی تلے جی تا سب قہر بانی اختا شیر باشے کل ایوی گڑے دلان یو زرگی نب اللہ دی وزا یو خر ویل والا رو التنگوی چی ارمان اجرا خر ویل سب بخیر اسی بھی اغم والا رہا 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 سر گئی اور بدیر ٹیم کی جب دس پاغبانی بولی رہا ولی رہا کیونکہ آتا خرج خر دو مانکہ اس پہ زد مرحی سے بڑھائی دے مودا منافق جی کمیں دے مدیر در بھول دے رہے خرج زنو مانکہ اللہ مانکہ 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 کرج زنو مانی بس آجی وَلَيْنَا صَابَكُمْ فَضْلُ مِنَ اللَّهِ اوکا جر دورا سیگی تاز تاز مہربانی در لازت در اپنا مہربانی سر اگرد و غنیمت میرا وشی لئی قولنا نقا مقا بیوائی کلم تکم بینکم بینکم معددون کوئی کنو اپا مابین ستازو کی مابین دکی دوستانا جس وہ یا دی کرنی کلم تکم بینکم بینکم معددون دا مقولت چالا او دا لئی قولن دا پارا مقولت نقا مقولت کمی ودا نبدی کی یو قول احلی مدازی کر کردے
لکالم تکون بینکم و بینهم مودا تقول اللہ دے عطا و تعالیٰ دے مخ کے سر اذ لما کن ماہم شہیدا نرئیس تعالیٰ ساتھی تا منافق کوئی چکر مسلمانوں سے تکلیف کو رسی گی وی اللہ ماہ بانے احسان کرے اذ لما کن ماہم شہیدا کما کی جزنہ مدی سازیر دا خبر دے سن گئی لکالم تکون بینکم و بینهم مودا تو سی خبر ہے وہ لچی کوئی کہ استاس ہوتی ہما بھی کس تعلق نشدرے دوی خرج از وصل عمر دا خود سی خبر ہے کہ تبی جدا دا ملگر ہے لے سری مول استاس او دا لیم قولم نبار دا مقول یا لی تنی دی ولینا صابق فض من اللہ لیم قولم نا یا لی تنی کن تمام او کتاسو تا سکت ہو رسی گی دیوائی یا لی تنی افسوس لی مال را کن تمام جزو ایدیو سرا فاقو سخو سنا عظیبا خبریں یعنی کل جو مسلمان آؤں دکڑنا ملاو جدی ہونے شریشی والتا مطا ہوئی اور دسی ہوئی ہوئی کوئی کہ زمان رضی خلق میں انس کے سے دوستانا نوا کہ زمان رضی میں انس کے دوستانا میں رضی بہت سچن کرتے لے یا علی تنی کن تو ماہو حرمان دے چھو سر رضی یہ دو خبری کی یہ وہ خبر خدا کی سان سوئی چھے کوئی کہ زمان رضی مومنان میں انس کا تعلق نو سکو سنت لم ردیو سچی زنت کرمان نو دا خود سی کو دی بیج زمان دی پینس کی عرد استاد نوا بیا وی ارمان دی چتلے دی یاد ای تن کو تو ماو ارمان دی چتلے دی کو خری بدی کے بل قول غدا دی چکالم تکو بینکم و بین موت تم منس کی دا جمل موت دی زرا او دا رب دی بدی با دی او دا قوت اللہ دی او دا یاد ای تن دی یقولن نہ بار مقبول نہ لوگو ایک اسری باز دا نہیں دے قولن نہ دے وائی یا نہیں تنی کن تو مارون افسوس سے جس نے دی سروے اللہ و ادا جدا خبر کئی مکالم تکم بینکم و بین و مودا تو سی خبر ہو کہ تو بیر جی کرے دیو دیو دستا سو میں اس کیس کو سارا نشتر ہو تو سی خبر ہے کہ چلو استا سے سے تعلق نو جس کا افسوس سن گئی یا نہیں تنی کن تو مارون افسوس سے جس نے دی سروے سروے ولا ربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم دی سبب رسول بازی علماء ذکر کرے دی زبیر ابن العوام رضی اللہ عنہ دا واقعہ دا زبیر ابن العوام رضی اللہ عنہ اگر یہ میرے پل پٹے کو بکاؤ نو انصاری صحابی چی ہونو دا گا پٹے لان دے ودا پٹے بارا دے بخاری کی حدیث دے نو دے انصاری چی کم دے دے دنگو ماتر آمائی دا دو دن ذرا پل پٹے کو بکاؤ بتا تر بیرا بڑی کے اختلاف جوڑ شو نبی جی کم دے آپ میں ساتھ صلح ہو کلا والا صلح دا ہو کلا جی عبداللہ زبیر ابن عوام تھی میرا ترا خبر پڑھی کو بکا اور جی کل اسلام فارغ ہو شہر پہ دیکھ مدروں کے وقت رہے کر رہے یہ تصلح بھی دیکھ لگی بڑی کے انصاری صاحبی نظار ٹیم کی یہ خبر دفنے نہ رہو ہے ان کا نتنا حکمت دا ستاد تو مفید زکی دا پیسر ایسے ہو کلا جی نبی جی کم دے آگو سر غصہ شو یہ خواہ پیسر بڑا ہے پیسر دارا میں زبی رو بند نکلے او بے بند نکلے ہوئے چھ خدی پوری طور سے ادھر بے ہوتا رہا کرے دا لیکن عمر کی صلاح ہوئے سے والا پر حق پورا اور کو نبائی کی دعایات نازل شو فلا و رب بکلا یکمیرون زور نے بڑا دا اور سببی نزول احل المزی کر دیا لیقولن خام خادم اینکار لم تقو بینکم و بین و مودا او دا خبر دیتا سی کئی فتس یا انداز ہی کئی ہوئی اللہ وی لیقولن خام خادم او دا خبر پتس یانتا سی کال لم تکم بینکم و بین مودا کوئی ایک انما پا مابین سلاز رکی پا مابین دے کے صدوست دارا دا خبر ایک پتس یانتا سی کال لم تکم بینکم و بین مودا کوئی ایک انما پا مابین سلاز رکی پا مابین دے کے صدوست دارا دا خبر ایک پتس یانتا سی کال لم تکم بینکم و بین مودا کوئی ایک انما پا مابین سلاز رکی پا مابین دے کے صدوست دارا فَلْيُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يَشْرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ دیکھ کل قانون ذکر گئی عام دا عسکری نظام سے تعلق ساتھی امیر دپار بکار دی جنسی مجاہدین تیار کے جب مخلصین مل گری اگی اخرت غواری دنیا دواری دنیا جو غواری گوری اصلا جہاد نشی کے والے فَلْيُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ جنگ دے کئی بلارد اللہ کی
الذين كسان يشرون الحياة الدنيا چدی خرسی چوندنی بلا اخرت با اخرت قالی مانا خیر اخری دنیا خرسی ومن يقاتل في ترغيب دي ومن يقاتل في سبيل الله وجاي جو قرار الله کی فيقتل في وجد شو او يغلب يا غالب شو فسوف نوتي اجرا عظيما زرد چم اور کو اتا جرمی وما لكم لا تقاتلون سر واسترغيب دي اور ذکر دا اسباب و قتال دینا اسباب القتال ذکر کے اور ترغیبات ذکر کے وما لكم سو زر دے ساتھ لا تقاتلون جتا سو جنگ نہ کوئی فی سبیل اللہ قلار دل لاگی والمستضعفین من الرجال والمستضعفین دی پر عمل کی فوقات دی یو قوتی کدار جدا لفظ اللہ بنیاد اور سبیل سلام دی مالک لا تقاتلون فی سبیل اللہ وفی سبیل المستضعفین اللہ دا کمزور کی ولی نجمدی رہی یعنی اعلان کریمۃ اللہ دا پارا ہم جنگی گی کمزور خلق دا پارا ہم جنگی گی اشارہ بلا اشارہ دویم قولی کدارے اول قول زجاج دے دویم قول لہم ابن شہابی زہری دے دل تاثری بارت مقدر دے مالک لا تقاتلون فی سبیل اللہ ولی انجائی مستضعفین ولی تاثر جنگی قلار اللہ کی والمستضعفین ولی انجائی مستضعفین اور بار در اخلاص اول اور کمزور و من الرجال دناری نونا چار اخلاص کی والنساء بزنانونا والولدان اور ما شمالنا الذين اكثر يقولون اجري واي ربنا اخرجنا يا رب من غواسا من هذه القريه الذي كرنا او ظالم اهل هذه الظالمان دي مسيدو جدي اگی دعا کرے کہ چی اللہ دی وطن کے زمان گزران کران دے مدد خلق در اخلاص اول بار جہاد ہوئی کنا کٹول مسلمانان دوے کی اکم جے کی مسلمانان دا سے پتیر دیل کفار پا جیر دیل دا کفار پا قید کری ار اخلاص کی طرح سے و جعلنا من لدن کا ولی و غرزو آزمون دا پارا دا قل درب دا زو دوست و جعلنا و غرزو آزمون دا پارا من لدن کا نصیر دا قل درب دا زو امدادی دا چلی پیلی ہی پلسطینیان ہوئی پلسطینیان دا پچھلے میں چلی دنیا دا اوی چور کے وقت نگرے تو دل یہ غلی ناسلی بدا ٹول دے کشی اس طرح دا سب بے غیرت شروع کری دی جب یہ دا بدا خوری اس کے بدا زان دا کھوئے اور تشوئے کھا دے گو جی سرکا کو بنا کھا دسی بے غیرت خلق دا پتن کے نئے تیر شوئے کسن جیو دا بے غیرت یہ اولو کے وقت دے تول آبادی سمرا دا تول آبادی زیم کدی مسلمان آگا بیسی آبی تشیب انتیازی بیو اپری خود یم بیلہ مکلی گو نخلی لینا مسلمان آگا ساٹھ لاکھ یہودی ساٹھ لاکھ شپیتا لکی یہودیان دی او دا پا ارگون مسلمان آگا جی کم دی آگیر پول زیرو زبان دی تا زور زمان گا صبح جی کم گردی تعداد اسی آگا زمان صبح تعداد اسی آگا یوازی زمان کراچی جی کم نے تدی آبادی سے مرد ہے صد پر سب کروڑ آبادی ہے سب کروڑ دا فام سرکاری لیول وائنو رڑے رہا ہے آواغیل کو ساٹھ لائن دیو کروڑا ہم ندی اور دس یہ داخل اٹھو جی کروئے نشیب اس لیے دا وازون فلسطینیان فیو دا جوابون و بورز و قیمت تامو کو اور مرکوال دا دیو دا سڑے تیار ہے اللہین آمنی وقاتلون فی سبیل اللہ اس ترغیب ورکی قتال فی سبیل اللہ الذين امنوا كسان شيمان راوڑے يقاتل في سبيل الله في جنگ بلار اللہ کی والذين كفروا كسان جی کو بری کنے يقاتل في سبيل الطاغوت في جنگ کی بلار الطاغوت کی شیطان سے فقاد اولیاء الشیطان اور جنگ کی ملکوں کو شیطان سرا ان کید الشیطان کان ضعیفا یقینا جل الشیطان کان ضعیفا کمزور ہے دلتا شیطان کے جیلا کم دوئے دلتا مشہور سوال خلق پہی اس صورت یوسف کی ویلی دی زنانا مبارکی چیل نکے در کن آغین ستا سچن در غٹ دے اور در شیطان دکیت بارکی ہوئی داری کمزور ہے مانا خدا شو کی زنانا مبارکی در شیطان کم در غٹ دے نا نا دلتا اس وقت دے دلتا کئی در شیطان میرے تھی مقابل دی کئی دلتا مقابلہ کے شیطان کے کمزور
عدل في مقابلة الرجال. إن كيد كل عظيم في مقابلة الرجال. دسالو مقابلة كي دسالو كي داري لبدي. إن كيد الشيطان كان ضعيفا يقينا من شل الشيطان داري كمزورين.